د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغجن خلق انتهایی بدی شو. عائشه رضی الله عنها وی ګوره دې حدیث ته وګوته کېږي. امام احمد راوړی ما كان خلق أبغض إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكذب. أبدو أخلاقه كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو خوي دير بدي شنو أقدروه سلم دانه ده. ولقد كان الرجل يحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم بالكذبة يا بالكذبة سكلم يوصلي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بمجلس كدروه وقو بپوش و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی فما يزال في نفسه دا خبر بے پزلے کی پرتوہ. یہ روایت کی رازی چی لم يزل معرضا عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے دسر تبیت نہ لگی جی دروغ بے ہوئے لکم وقت پوری حتی يعلم انه قد احدث منها توبہ چی کلب وقت پتو لگی دا چی اگر دا دروغ نو توبہ ویستی دا نو بے سر تبیت برابر شو. و چې څوبوري بوته دی پته نه وه لګېدلې چې د توبه ویستې ده او که نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دې سړي سره د هغه وخته پورې طبیعت د هغه دروغو د لاسه نه لګېدو. دروغجن سړی دا د الله هم بدي شي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم بدي شو. یو سړی دروغ وایي دا انتهایي بد صفت دی. موږ د دروغو موضوع زما دا نه ده کې ما ته استاد دروغو نقصانات او نتیجه او عواقب دا مې ته بیانوي. خود دروغ جن انسان یو هغه انسان دی چې ډېر بد صفت او بد خوی پکې او دروغ په دې وایي ځکه چې د الله نه یره په هغې کې کمی دی. کوم سړی چې د الله نه یېرېږي او دا ورته پته وي چې دا خبرې لیکلی کېږي او د دې به د قیامت پورې ما سره حساب کتاب کېږي هغه دروغ نه وایي. خو چې کله یو سړی په دې مسله کې کمزوری شي نو هغه به دروغ وایي. حدیث کې دا هم راځي شي إمام ابن عبد البر رواه كان إذا اطلع على أحد من أهل بيته كذب كذبة فيغمبر صلى الله عليه وسلم شو بده يخبر كور ولا كده كان خبر شو جي دروغي ويلي نبي أبدا كان خبره شي سو بري بقى توبة نهويستي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بقولي دا كان خبر كيدو أولي بتي مخوار يوهو شي داخ كارشي شي زمان دي خوي سرا ها نلاقي دویما چې دې سړي ته ادب ملاو شي چې کله هغه ته پته ولګي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمان سره دې د لاسه نه لګي دا هغه ته یو ادب ملاو شي بیا به دروغ نه وایي. چې دا خوی د پیغمبر بدی شي نو بیا کوم خوی چې د پیغمبر بدی شي هغه زموږ په کار دی چې موږ یې خپل ځان نه لري کو نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څوک بدی شو دروغجن. او نن سبا زمانه کې دروغجن نشته الحمدلله. ها دومره دي چې د دې بعضو خو سبحان الله د دې دا دروغې عدد جوړ شوی دی. کله ناکله ګورې دا ګناه سړی دومره ډېره وکړي چې بیا دغه ګناه نه عدد جوړ شي. هغې که غواړي او که نه غواړي خو هغه ګناه چې ګناه چې کېږي دا چې کله سړی د الله په نافرمانیانو کې ډېر ورننوځي دته بیا ګناه ګناه نه ښکاري. اس دا زړه دنه نه رپیږي چې ما د الله نه فرمانی وکړه. لکه اوس یو سړی د موبایل راواغستو ګوري په دې کې سندرې په دې کې زنانو تصویران ډرامې سندرې هر څه چې فلمونه فحش فلمونه وریاذ بالله د سړی دا زړه دنه نه رپیږي چې په عرش باندې رب دغه ماته ګوري او دغه نه حیا پکار دی. عادت شوی د دې ګناه سره او زما بدګماني نه ده د دې ګناه سره ډېر عادت شوی دی او په تاسو به ښه ګمان کوم انشاءالله تاسو ټول به ښه خلک ګمان به ښه کوم او نور په زړونو الله علم دي. دا یوه ګوته چې سړی نشي کنټرولولی د الله د هیرې نه نو څه وخیل دی سړي بارې یوه ګوته ولې ګوته د موبایل ټوپ دغه یوه ګوته سړي چې سړی دا ګوته د الله د هیرې نشي کنټرولولی دا به نور کومه توره وي دا بعض داسې غټې غټې داوي په زړه کې ساتي موږ کته او موږ بره زه یم چې زما په مخ کې ووایي دا سړی او ماته حقیقت معلوم وي زه ورسم جواب ورکوم مړه زه دې پېژنم یا موږ ته پته ده ستا د کارونو
دا دومره کټه داوی ته اخر کې د سې شي چې ته په دې یو ګوته باندې کنټرول نه لري د الله دې لري دراس چې سره ته زړه وي بس تری یې هغه پکې ګوري هغه پکې وي د سره دا سوچ نه چې په عرش باندې یو رب دې هغه ما ګوري حیا ولم نور شي د استاد په مخ کې برزان د امامانو د تقوا دارو امام امام برزان نه جوړ کی سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله او شي جړغونه به کی ځان او داس دې ته ضرورت نشتی حساب د سره دې نه کوي حساب هغه عرش ولا کوي تاسو سره د مور پلار په مخ کې به داسې د پرهیزګاري غر برزان نه جوړ کی او د ښځې او د بچو په مخ کې تساؤلي جدي ورز رقم بري حساب كتاب قيس يوم تبلى السرائر الله اذا قامت بروز براخكار كوما خبري جي بسينو كي برتي حساب دسر اغيكي ريكارد دل اغرا وباسي دا قامت بروز استاز بلار مور مشر كشر دا خو تاسر استا بشان انسان انجي اغرا بنا خو خبرني دا خو بستاز زائر تقوري نو باتين نا بوسك خبري خبر می دا کولی چې یو سړی د دې ګرونو سره عادت شي د دې فیسبوک او دا انټرنیټ کې دا ګن بلاکته د تصویران د جنکو سره رابطي دا زړه ولې تور کړی نو دته دا ګناه ګناه نه ښکاري سبحان الله لکه اوس یو سړی دی موبایل راغستې دی او څه پکې ګوري مثال کې یو پیله مې لګولی هسې مثال او ته ورته ووایې چې پلانیه مالا قرض راکه پنځه سوه روپۍ زه به در بیا شپږ سوه درکړم داسې به تاته وګورم زه د سودخور ښکارم زه د سودخور یمه د سود کومه حرام خورم زه دا ښکلې خبره ده د دې نه غوسه کېږي د هر څه دې چې کېږي داسې شی دی دا ورته الله نافرماني دا حرام نه دی خو دې د دې سره دومره عادت شوی دی چې دا ورته حرام نه ښکاري دا ګناهونه چې کله ډېر شي که نه نو بیا د سړي د زړه نه دا یره وځي چې دا ګناه ده او دا سوچ دې ختم شي نو چې کوم سړی دروغ ډېر وایي دروغو ته ګناه نه ښکاري بیا او بې اختیاره دروغ وایي بیا او د دې سې مرض نه دي الله خلک ساتي چې سړی بې اختیاره دروغ وایي اراده مې نه وه خو دروغ مې ووایي نو پوه شي چې دا انټرنیشنل دروغجن دي لکه چې اراده نه وه دروغ مې ها هسې دروغ قسم او قسم مې او په الله مې قسم او په ایمان او یعنی سړی دروغ وایي دا خو ځان له ګناه ده بیا په دروغو کې د الله نوم استعمالول دا بله ګناه ده د الله نه د ویرې کمی دی او بیا د الله نوم راول هغه هم په دروغو کې استعمال نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خلک بدي شو